بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتون کیو دا وخت د انگازی ٹی وی مشاعره دا او په مشاعره کې چې کوم ملګری را سره شرکت کوي میلمانه دی را سره نو عدنان ولسیار صاحب را سره موجود دی عبد الله نزار صاحب را سره موجود دی رحیم فنا صاحب را سره موجود دی او شاکر اختیار صاحب دی او دغه سی ور سره ډیر محترم لمر شنواره صاحب موجود دی نو راځو د ټولو نمخ کې کلام اورو د عدنان ولسیار صاحب نه نو راځي چې موږ سره عدنان ولسیار صاحب د کلام نوران دی او دوه شعرونه دي چې بیخی مړه په سرو سترګو ارمان جنازه وشوه غریب و یو سړی و د دیکان جنازه وشوه ډیر ښه ما ورله په ژوند کې خوشحالي پرېښودې نه وه تپوس یې چا نه وکړه د عدنان جنازه وشوه او کلام مطلب چې څو ورځې وشوې چې دلدار نه راځي د زړه مرهم د زړه قرار نه راځي ډیر ښه څو ورځې وشوې چې دلدار نه راځي د زړه مرهم د زړه قرار نه راځي یتیم بچی چاته کوڅه کې ویل یتیم بچی چاته کوڅه کې ویل زما خو مور زما خو پلار نه راځي ډیر ښه او داسې یارانو نه په ډډه ګرځا سمر صاحب داسې یارانو نه په ډډه ګرځا چې د په سخته کې په کار نه راځي ډیره مننه داسې یارانو نه په ډډه ګرځا چې د سخته کې په کار نه راځي او وسره توای يم په تا مینه وسره توای يم په تا مینه زما په خلو ورته اظهار نه راځي او دلته د ګلو قتلیام شروع دی دلته د ګلو قتلیام شروع دی زمون په سیمه اوس بهار نه راځي او دای ویل خپل همزولو ته چې دا یو ویل خپل همزولو ته چې په صحافه دی ولسیار ناراضي دا عدنان ولسیار صاحب د خوندور کلام نه پس بلنه ورکو عبد الله نزار صاحب لا چې هغه مونږ ته خپل کلام را پیرزو کی عبد الله نزار صاحب مننه غزل مطلب ارز ده چې اوس هغه څه خور نه يم ستا په انتظار نه يم اوس هغه څه خور نه يم ستا په انتظار نه يم راشه در سنبال یکه غم ته دی اوزگار نه يم راشه در سنبال یکه غم ته دی اوزگار نه يم ستړی زله ژوند يم ستړی ز په کار نه يم ستړی زله ژوند يم ستړی ز په کار نه يم او ما ته رنگینه خې زغه څه د خار نه يم ما ته رنگینه خې زغه څه د خار نه يم حق ز د خپل کام غواړم خوخ ز د سرکار نه يم حق ز د خپل کام غواړم خوخ ز د سرکار نه يم او اصل چې افغان خو يم لمر صاحب اصل چې افغان خو يم خیر که د ننګرار نه يم مننه وخه به وسه يم خو شکر د غدار نه يم وخت د بایلل يم ستا غنزار نه يم ډیر مننه ډیر مننه د ګران عبد الله نزار د خوندور شیرونو نه پس بلنه ورکوم مونږ یو بل ډیر محترم ډیر په پښتو مین او خپل شاعر رحیم فنا صاحب لا چې هغه مونږ خپل کلام را فرزو کی رحیم فنا ډیره مننه بي سمر صاحب د غزل مطلب چې ډیر می خوږیږي په یو چا پسې نن زړه صاحبه ډیر می خوږیږي په یو چا پسې نن زړه صاحبه سو کړم در عزیز ما خو علاقه صاحبه او د خپل ضمیر سودا به ونه کړم په دار د شمه د خپل ضمیر سودا به ونه کړم په دار د شمه حق به پرې وایم چې الله را کړی خوله صاحبه مننه او هغه تصویر هغه منظر زمانه نه هیریږي هغه تصویر هغه منظر زمانه نه هیریږي د ځان کدن په وخت مې مور ویل چې وبا صاحبه او چې د نړۍ خلق والوت کوي په بره باندې د نړۍ خلخ والوت کوي په بره باندې جنگله پیدا دي بس یوازې پښتانه صاحبه ډیره مننه د نړۍ خلخ والوت کوي په بره باندې د نړۍ خلخ والوت کوي په بره باندې جنگله پیدا دي بس یوازې پښتانه صاحبه او د بادشاہ خان او د بادشاہ خان او د منظور په لارې یون پکار دی د بادشاہ خان د بادشاہ خان او د منظور په لار یون په کار دی د باس په جاله کې اوسېږي اوس کارغه صاحب د بادشاہ خان او د منظور په لار یون په کار دی د باس په جاله کې اوسېږي اوس کارغه صاحب او زه خو د ژوند په خوږو پوی نشوم میرای رښوم
زخو د ژوند په خوګو پوی نشو میرای رښوم عمر می تیر شو بس تیرېږي په کال صاحبہ او چې د کچا زخم په پالنه باندې خپو هیږي د کچا زخم په پالنه باندې خپو هیږي ډیر می خوخیږي د آشنا تیر باندې صاحبہ او د پښتنې خورې خلاب ګور نه غږیږي د پښتنې خورې خلاب ګور نه غږیږي نه داسې نه نه داسې نه نه داسې نه صاحبہ ډیر ډیر ښه مننه او ته ډیر خواګه خواګه را ګورې زه د شوګر بیمار ته ډیر خواګه خواګه را ګورې زه د شوګر بیمار په ما باندې کړی دی ډاکټر ګوره خواګه صاحبہ ډیر ډیر مننه وابي سمر سیب شیر دی چې ای ए तब संग अकड़ी दखल करा विखला खोबा ए तब संग अकड़ी दखल करा विखला खोबा चे तप खपला ये दजवन पलारो द साहेबा ए तब संग अकड़ी दखल करा विखला खोबा चे तप खपला ये दजवन पलारो द साहेबा ओ मगताऊ चे द मर्ग न पच द पना पकबर वन जाड़ी د مرګ نه پچې د پنا په قبر ونه جاړي چې څوک یې نه کوي عزت په ژوندانه صاحبہ ډېر ډېر ښکلی ډېر بهترین د رحیم فنا د خوندور کلام نه پس بلنه ورکوم شاکر اختیار صاحب لا چې هغه موږ سره خپل کلام شریک کړي شاکر اختیار شاکر اختیار صاحب صبر اپې جو کوي غزل مطلب چې یقین وکړه چې نو مثالونه استاد حسین کې دل په ټول کلی صفاتونه استاد حسین ای چې تا په سرلینه او خستې دا رنگونه چې تا په سرلینه او خستې دا رنگونه سپرلیک او خستې دا رنگونه استاد حسین ډیر خیر زوم ورته ناشته منجور په شان پوخا کې زوم ورته ناشته منجور په شان پوخا کې مو ټول عمر ساتلې زیارتونه استاد حسین ډیر خیر چې ته به شیر تلاړې د باغوان د باغ په سیل چې ته به چیرته لاړې د باغوان د باغ په سیل په خدای زده شرمېدل بسره ګلونه استاد حسین چې ته به چیرته لاړې د باغوان د باغ په سیل په خدای زده شرمېدل بسره ګلونه استاد حسین رڼا ته عزت لمه په تیارو په تورو شپو کې رڼا ته عزت لمه په تیارو په تورو شپو کې زلندل کستورې شنه خلونه استاد حسین او ما ټول عمر کچکول ورته په غاړه ګرځولې ما ټول عمر کچکول ورته په غاړه ګرځولې په ما باندې کې دل خود خیراتونه استاد اوسېږي ډېر خدای بیا وایي مننه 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 ما ټول عمر کچکول ورته په غاړه ګرځولې په ما باندې کې دل خود خیراتونه استاد اوسن اختیار ډېر تنده زړګي مې په خړوب شي اختیار ډېر تنده زړګي مې په خړوب شي ساتلې مې په زړه کې تصویرونه استاد اوسن ډېر ډېر زیات مننه ډېر خوندور کلام دې شاکر اختیار صاحب د شاکر اختیار صاحب نه پس بلنه ورکوم ډیر ګران محترم لمر شنواری صاحب لچې هغه موږ سره خپل کلام شریکي لمر شنوار سمر صاحب شاکر اختیار هم رومانی غزل ویل او ملګروم دې ښه غزل شریکي کړې زموږ یو رومانی غزل شریکي جانان چې زلفو په سرونو باندې ګوتی وهي جانان چې زلفو په سرونو باندې ګوتی وهي زما د خوږ زړه پر هرونو باندې ګوتی وهي او زمونږ د دښمن د اسلحې کاروبار بند وګڼه زمونږ د دښمن د اسلحې کاروبار بند وګڼه د کام بچی می کتابونو باندې ګوتی وهي ډیر ښه نه زمونږ د دښمن د اسلحې کاروبار بند وګڼه د کام بچی می کتابونو باندې ګوتی وهي ډیر ښه کاری چې ډیر حسین پرست په خپل جال کې گیر کړی کاری چې ډیر حسین پرست په خپل جال کې گیر کړی کولی نن بیا خپل ځانونو باندې ګوتی وهي ډیر اوس په ما باندې لړزارا شي په هیګم پزان اوس په ما باندې لړزارا شي په هیګم پزان مطرب چې داسې په تارونو باندې ګوتی وهي نو دازل سپرلی کې بخډیر رنگینی وینای دازل سپرلی کې بخډیر رنگینی وینای مالی لګیا دی په ګلونو باندې ګوتی وهي نو مقتد چې لمر لیونی دی چې بس نصیحتونه کوي لمر لیونی دی چې بس شوخی بخنه غواړم لمر لیونی دی چې بس نصیحتونه کوي لمر لیونی دی چې بس نصیحتونه کوي خپل د خپلو په مخونو باندې ګوتی وهي ډیر شکریا ډیر دی لمر صاحب د خوندور کلام نه پس
دوه درې شیرونه او بیا تاسو نه اجازت. یو ځل په لیدو بل په نظر کرخې، وراخ کې مې په زړه راته دلبر کرخې. یو ځل په لیدو بل په نظر کرخې، وراخ کې مې په زړه راته دلبر کرخې. و زړه ترېنه هر څومره که زه صبر کړم، و ده دی راته کړې په ځیګر کرخې. اوخ کې مې سسیږي په ګریوان لکه راشي سیلابونه په کمر کرخې. وګوره ثمره د یار سترګو ته، او کړې په رانجو یې نن سهار کرخې. د ټولو شاعرانو ملګریو سره درنه زه ثمر غواړم اجازت. چرته چې هم وایې آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان. ډېر امان.